وچې د بندیز حکم کړو ها غرانې د نوګرام چې د بندیز حکم کړو ها غرانې د نوګرام خاورې د اوس د انقلاب وانی بچوک بندوي او چې سپی آزاد او کانی بندو هغه بل موسم وو چې سپی آزاد او کانی بندو هغه بل موسم وو اوس شو ګرمي د انقلاب ځانی بچوک بندوي بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دغلنا محترم دير محترم قدرمن سبنجيريو مشرانو او دو وطن سرا بكچا من لرون کی زوانانو زرو د تلا د سلام کوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو ډایرکټ خبره د وطن کوو د خپل خاورې کوو او په دې خاوره باندې سره باندې په دې باندې او په دې باندې زمونږ اختیار څومره دی په دې باندې خبره کوو د حالات دلته ناس سړی له اربدون کې دا ټول په دې خبر دی چې زمونږ وطن دا د بل په اختیار همیشه د بل په مفاداتو پوره تمام شوی دی ته چې کله هم د خپل کور اختیار بل چاته مکمل ورکې بیا د هغه مرضی ده چې څه یې پې کول زمونږ پښتونخوا خاوره د پښتنو ټول وطن بې واکه بې اختیاره پروت و او د داسې خلکو په لاسونو کې اختیار و چې د تاریخ نه په زړه کې راته ډک و چې د تاریخ نه یې په زړه کې یوه غصه راته پرته وه بیا یې هغه لوبې ورسره وکړلې چې نن موږ دومره دردېدلي یو دومره غمجن یو چې د شل کاله په اوس موجوده وخت کې کوم جنگ په دې خاوره تیر شو هغې زموږ احساسات زمونږ په سوچ فکر یو داسې نشانات پرېښودل چې اوس زمونږ په ژوند کې د خوشحالۍ ډېر کم څه پاتې شوي دي مونږ چې ټوله ورځ څوک ډول هم راته وغږوي بیا هم ماښام خپه خپه ګرځو دې خاورې ډېر زیات دردونه ولیدل لا خو بیان شوي نه دي په دې کې سوات یوه ماشومه وه د پی ټی ایم د سواد جلسه کې هغه خپله خبره کوله ویلې هغې پلار یو بینک کې منیجر و ویلې هغه ورک شو دی چې ورک شو دوې میاشتې پس زما یو ورور پیدا شو ویلو نو دی ورک په شپږ اووه کاله پس پته ولګېدله چې هغه په لکی انټرمنټ سینټر کې دی نو ویلې کله هم مونږ لکی انټرمنټ سینټر ته په درخواستونو ستړي شوې اخري اجازت ملاو شو نو چې ملاقات ته ورتلو زما مورجانې او تره مې دا ورننوتل دغه ماشوم چې پلار یې لا نه و لیدلی دته ویل چې تا ته اجازت نشته چې تا ته اجازت نشته ته نشې تللی نو هغه بیا په انټرمنټ سینټر کې شهید شو مړ شو هغې بچي په مرګ ولیده دا خو یوه خبره ده دا خو د یو کور واقعیا ده د چیک پوسټونو د کنځلې نه راواخله تر هغو چاړو پره چې زمونږ سرونه یې پیکټ کول او تر هغو بمبارو پره چې زمونږ په کورونو په وطنونو کېدلې دا ټول حالات دغو غرونو دغو بوټو لیدل او اسره یوه امید یوه چې څه شول هغه خلک چې دا غرونه یې پالل چیرې دی دا کام په دې دردونو کې را لوی شوي ځوانان او ورسره د دې دردونو
چې ویری دل دغه مشرانو نن دیر آیت درست آیت دا فیصله کرده دا چه دا خپل خاور تحفوز و دا خپل خاور خبره پا هر کمت کهو اخاطر چه ورته وایی چه خلق ورته تیرش بل دا سرونو نا خلط رین اخاطر پا تش اخلو گوشتا دا وطن جوڑه دل پا تش اخلو نشی که دلی دا دیر دا ډېر لوی جرأت غواړي لوی همت غواړي او د خپلې خاورې دپاره چې څوک جرأت او همت نشي کولی هغه دپاره ډېر بد الفاظ استعمالېږي زما د خولې نه خوند نه کوي هر سړی خپل پېژندل او د دغې دشمن د دغه عزایمو او د دغې ټولو غلط کارونو تر ټولو لوی انتقام د خپل خاورې اتحاد اتفاق دی کچیر پښتانه غواړي چې د دوی په خاوره د مزید جنگونه نه وي او چا چې جنگونه وکړل هغه ته د یو سبق ملاو شي چې دی بیا جنگ نه کی د دغه راز د دغه خاورې د وګړو په اتفاق اتحاد کې پروت دی تر څو چې د سوات ځوانانو مشرانو ټولو وګړو د تیرا وزیرستان غرونه ته خپله خاوره نه وي ویلي تر څو چې د وزیرستان د باجوړ او د خیبر خلکو مردان او صوابې ته خپله خاوره نه وي ویلي تر څو چې د مردان او صوابې خلکو د چمن او کویټه خلکو خاوره ته خپله خاوره نه وي ویلي تر هغه پورې دغه مینه دا اتفاق ممکن نه دی دا خاوره باندې فکر وکړئ نیکونو چې ویش کړی دی چې دلته به پلانکۍ اوسیږي دلته پلانکۍ کام اوسیږي د دغه دپاره نه دی کړی چې تاسو تقسیم شئ هغه د اوسېدلو دپاره او د تقسیم دپاره نه دی دا خاوره مشترکه خاوره ده دا مشترکه تاریخ لري دا مشترکه ژبه لري دا مشترکه ټپې او غزلې لري دا قدرتي کیس خبره ده دا نیچرل خبره ده دا چې کله هم ته نه کوې دا به غیر قدرتی حالات کې بیا د ولسونو د کامونو خرابېدل ډېر آسان وي زموږ ناپوهي او زموږ بې اتفاقي د زورورو تر ټولو لوی ګټه او فایده باندې تمام شول موږ د بې اتفاقۍ ورځې ډېرې ولیدلې ډېرې دردناکې وې لکه اتفاق مو چې هم وکړ موږ څه نه څه اثرات ولیدل د خپلې خاورې د روغېدو په طرف دا اتفاق څومره زیاته وي دومره به د خاوره زیاته جوړیږي دومره به د خاوره نوره هم مستحکم کیږي دومره به دلته زورور خپل قدمونه په حساب اخلي بیا د چا کور ته ووښتل یا په لاره د چا تنګول یا د چا مړی کول یا د چا ورکول دا بیا چې د ظالم کوم یو شکل هم راوړې هغه په اوږدو څڼو کښې وي او که په قلم کټ سارونو کې وي هغه په وردي کې وي او که بغیر وردي وي هغه په کوم نامه راځي بیا دا خاوره د دغې خاورې یو وګړی خوځولی نه شي د دغو ونو به یو بوټی به نه راته وخېزوي دا زموږ بې اتفاقي او بې شعوري وه د یو بل نه دومره لرې پاتې کېدل وو چې موږ ته یې دا غم راوړ هر څوک په دنیا کې خپله خاوره جوړوي هر څوک په دنیا کې خپل وطن جوړوي خو څوک هم چې د خپلې خاورې د تاریخ نه نه وي خبر هغه د خپلې خاورې مفادات کله هم نشي پېژندلی څوک چې د خپلې خاورې د تاریخ نه خبر وي هغه د خپلې خاورې مفادات پېژني ته چې د نورو علاقو تعلیم در باندې ووایي د نورو علاقو تاریخ در باندې وپېژني ځکه خو چې هغه په بارډر باندې څه لانجه راشي د پنجاب خلک وایي امن غواړو زموږ بله وایي چې دو قدم آگې لړونګه
نو چې د خپل خاورې تاریخ نه دی درته معلوم خامخا به ته دونه چې تین قدم نشې لاړ د خپل خاورې تاریخ به د دغه خاورې د مفادات لاندې د کار کولو همت درکوي جرأت به درکوي نو زه خپلو وطنوالو ته د پښتونخوا ټولو ولسونو ته دا پیغام هم ورکوم چې د خپل تاریخ نه ځان خبر کړئ دا لوبه چې کومه روانه ده دا اصل کې د نن ورځې دا نه دا ډېر اوږدې سلسلې ډېر اوږد یو پراسس نه راوتلې خبره ده دا دا ډېر وخت نه روان دي خو دا ده چې د ضرورت مطابق کی چې کوم وخت کې جنگ ضرورت شي هلته جنگ کوي چې کوم وخت چې د معاشي استحصال کوم یو شي ضرورت شي هغه ورځ باندې هغه کوي د دې سواد ډېر دردونه لیدلي دي ډېر غمونه لیدلي دي ټول پښتونخوا وطن په دې غم کې ورسره شریک دی کله هم د ځان نه یو کټ یا یو پرې حساب پښتانه نه شماري او سواد هم کله پښتونخوا د ځان نه بېله یا د دې نه ځان بېل نه شماري دا د یو وجود حصې دي چې یو ځای ته تکلیف وي ټول وجود به په تکلیف کې وي نو هم د لر او بر وطن هر حصه ته امن غواړو سوله غواړو او په د تېر جنګونو کې چې څه هم شوي دي د دغې اعتصاب که څوک خوشحال وي هم غواړ وي او که څوک خفه هم وي بیا یې غواړو په دې باندې په دې باندې که د جی ایچ کیو جرنلان خفه کېږي سل ځله دې خفه شي مونږ پښتانه نه د دغه جرنلانو پروا لرو نه د دوی د فوجونو پروا لرو نه د دوی د طالبانو پروا لرو په خپله خاوره باندې چې کله هم د امن خبره شي په والا د نران د تکړه خلکو په شان ورته ودرېږو چې کله هم دلته څوک هم ظلم کوي د دې ظلم مونږ سوچا مخالفت کوو هغه یې که طالبان کوي که فوجان یې کي که ایسای ایم ای کي یا دوی نورو قوم یو شکل راولي مونږ د ظلم مخالفت ښه په جرأت کوو هیڅ پروا یې نه لرو که څوک ټوپکې راوړي را دی وړي که څوک چاړې راوړي را دی وړي که څوک ټیمپونه راوړي را دی وړي د خپلې خاورې خبره نه مو پرېښدې ده نه یې پرېږدو نه په دې کښې مونږ به جرأته کېږو خلقو ته ولسونو ته هم دا ووایو چې په دا پښتونخوا خاوره کله هم ته ودرېږې او دا ووایې چې زه د پنجابي فوج نه ویرېدمه دا خپله خاوره ته به مخ څنګه ورښکاره کوې د دغې خاورې اوبه به څنګه د دغې خاورې اوبه به څنګه څکې ته نو تر ټولو لویه خبره زمونږ وطن دی د دغې خاورې مفادات دي د دغې خاورې مفادات په خاطر پی ټی ایم ده یو پر امن مزاحمت لار خوښه کړه یعنې پی ټی ایم چې کومه لاره خپله کړې ده په هغه کښې به ته په سر ورته تېرېږې بیا به یې کې دا نورې چې کومې لارې دي بدمنې هغه هم په سر تېرولي بل اپشن نشته خو زمونږ د خاورې مفادات زمونږ د خاورې ښکلا دا په پر امن مزاحمت کې وه ځکه د تحریک په دې خاوره د پر امن مزاحمت لپاره دا یو مزاحمت شروع کړی دی یوه خبره یې شروع کړې ده او په دې باندې په مخ روان دی ثابته شوله چې شهیدان وشول حملې وشوې جیلونه یې ځینې ډک کړل پروپیګنډې یې پسې وکړې دمکیانې یې ورکړې خو د پی ټی ایم یو وګړی هم پر شا ځینې لاړو نه په مخ وروان دی پر شا نه هغه تکلیفونه هغه رد او بد چې په چک پوسټونو یې پښتون کام ته ویل هغه به نن په میډیا په مونږ پسې ویل شي د خپل کام په خاطر خپلې سینې مونږ هغې ته مخ هغه په تورو شپې ورکېدل ا بې ځایه ځایه د پښتنو د تکلیف ورکول هغه ته د تحریک ملګرو خپلې سینې مخ ته کړلې کام یې ځینې سایډ ته کړو کام یې بچ کړو دا د غدارې د ترهاګرې مقدمات چې په ټول کام فکري لحاظ سره درج کړي وو نن هغو ته مونږ خپله سینه مخته کړه دا کام
سل کال بعد چې په دې باندې مراسی وی یا غفن نه کوي نن د ودرېږي نن د خپل خاور باندې د امن غږ وکي د سولې غږ د وکي د انصاف غږ د وکي او چې څوک هم سوله خرابوي څوک هم بدامني جوړوي هغه خلاف په یو ځای ودرېدل دغه کار کله هم وکړي په هغه ورځ مسلې حل دي د پښتون قام مسلې زیاتې دي ها په هر لحاظ سره دي معاشي هم جنګي هم هر لحاظ سره د دوی استحصال روان دی که پښتون قام یې حل کول غواړي نن یې حل کول غواړئ نن اتفاق وکړئ سبا یې حل کول غواړئ سبا یې اتفاق وکړئ کومه ورځ هم تاسو د دغو مسلې حل کول غواړئ په هغه ورځ اتفاق وکړئ دا حل دي نه یې حل کول غواړئ په ټول عمر یې مه کوئ د دې قام وطن سره د هر چا زړونه دردېږي مونږ پی ټی ایم یا دلته زمونږ چې څومره هم مرستیال پارټي دي د ټولو موقف ډېر واضح دی نه مو چاته رد بدویلي دي نه مو کورونه ړنګ کړي دي نه مو سړي وژلي دي نه مو چاته لارې نیولې دي بلکې چا چې کورونه ړنګ کړي دي چا چې خلکو ته لارې نیولې دي چا چې سړي وژلي دي چا چې بمونه اچولي دي مونږ هغه ته بدویلي دي چې دا به نه کوي پر امنه خلک یو په دې خاوره امن غواړو په دې خاوره سوله ییز ژوند غواړو خوشحال ژوند غواړو او دا خبره واضحه ده د یو جنگ احتساب چې نه وکړي بل جنگ ته لاره هواره ده د روس په معامله کې دا خاوره استعمال شوه احتساب یې نه وشو بیا دا نوې لوبه د وارن ټیرر په نامه چې کومه راغله په دې کې بیا استعمال شوله که د دغې مو هم تاسو احتساب نه وکړو لکه څنګه په اول نه چې دا دوم شکل شدید وو دریم شکل به په دانه شدید وي خپل راتلونکي نسلونه بربادۍ ته مه غورځوئ نن هم د راتلونکي نسل فیوچر مستقبل نه دی معلوم چې دا ماشومان رالویږي د دغه فیوچر څه شی دی دا به معاشي حل به څه وي په کوم کوم ملکونو کې به غلامۍ کوي مزدورۍ کوي د دغه به جنګي صورتحال څه وي څوک به ټوپک ور په غاړه کوي چې پلان کوي مړکه خپل پښتانه دا فیوچر فیصله به نن کیږي په دې وختونو کې نن هم دلته په مټه تحصیل کې زمونږ یو غونډه وه یو ماشوم چې اته کله څومره نه کله عمر یې و دا پورته شو ما ته یې ویل چې دا اتیا زره وژلي شویو پښتنو بدل به کله اخلی ما ورته وویل د پښتنو ته مخ ور واړوه د چا سره جواب شته دغه خبر دا ماشوم د راتلونکی نسل دا په ذهن کې ډېرې خبرې لري باید دې ته مونږ بېغیرته نشو پاتې دوی ته کم سه کم دومره لار همواره شي نور د ماشومانو په چیرو کې چې کوم د انتقام یو لوی عکس ښکارېږي یا مونږ وینو خو دا نسل چې کم سه کم دوی ته د بېغیرتوب تاریخ پرېنه نو تر ټولو لوی پیغام دا دی چې امن اتحاد د خپل پښتنو اتحاد د یو پر امن پښتونخوا وطن د پاره د یو ښکلي پښتونخوا وطن د پاره نه به د دې په غرونو څوک قبضه کوي نه به څوک په دیوالونو قبضه کوي نه به څوک په ځمکه قبضه کوي په دې سواد چې چاونیانې جوړوي د سواد د ولس نه یې تپوس وکړو هېڅ تپوس نه ځینې کوي په زور باندې راشه او د خلکو ځمکه ونڅه د څه شي دپاره یې جوړوې آیا دا خلک ستا کرنل امام دعوا نه وکړه چې ټریننګ ما ورکړی دی نو چې ستا ټریننګ ورکړی دی خو بیا خو ستا سړی دی په یو طریقه یې نه نه باسه کینه وه درسره بس خبره خلاص نو دلته په نورو حوالو سره هم د امن هم او نور صورت حال په دې حواله سره دی چې دلته ولسونو ته انصاف نه ملاویږي اوس د څه وخت اول فیروز شاه د دېګې سواد یو وګړی وو هغه شهید کړی شو هغې په حواله سره انصاف چرته دی په باولپور کې زه اکثر مثال ورکوم د دغې دپاره نه ورکوم چې موږ تعصب کوو
بلکې د دغه د پاره ورکو چې په دې خاوره باندې د انصاف دا امتیاز چې ولیده شي. په باولپور کې یو لونوټ کې سړی و، صلاح الدین نام یو، هغه څه د ای ټی ایم کارت سره خراب کړی و. هغه په تشدد کې سیکیورټي ادارو پولیس ووژلو، بیرته موږ په هغه وژلو باندې ډېر زړه بد و. خو بیرته څه وشول، هغه ته جی ای ټی جوړه شوه او هغه ته اووه ورځې کوریج هم ورکېدو. موږ په دې خوشحال یو چې دا صحیح ده، خو آیا دلته چې پښتانه وژل کېږي د هغو دپاره دا شی ولې نشته دی؟ د هغو دپاره جی ای ټی ولې نشته دی؟ د هغو دپاره اووه ورځې کوریج ولې نشته دی؟ آیا دا انسانان نه دي؟ دا هم د هغو په شان انسانان دي، خو امتیازي سلوک دی. دا امتیازي سلوک چې موږ څنګه اتفاق وکړو، اتحاد وکړو، په هغه ورځ به دا خاوره ته امن هم راځي، دا خاوره ته به خوشحالي هم راځي. بیا نه څوک در سره امتیازي سلوک کولی شي، نه ستا په خاوره باندې څوک ناجایز هیڅ کړن چار کولی شي. نو لوی پیغام د اتفاق اتحاد دی. زما ستاسو ټولو نه دا هیله ده چې اتفاق اتحاد په لړ کې به نه د چا نه یریږئ، نه به د چا نه شرمېږئ، بېخي به د چا پروا هم نه کوئ او ولاړ به. خدای مو خوشحاله او آباد لره. د ماښام وخت لنډیږي او مختار لاله به هم خپل تقریر کوي د پښتونخوا ملي عوامي پارټي سوات تنظیم سره. د دوی د مشرانو ډیره مننه چې دوی د نن پروګرام جوړ کړو. نور هم چې څومره خلک راغلي دي، د ټولو یو جهان مننه. خدای مو تل خوشحال لره، خدای مو تل آباد لره. پښتونخوا وطن زنده آباد. داس بیا جوړو چې د نورو وطنونو خلک د لیدلو ارمان کوي.